താലേ ഖുദേ പാക് സബർ ദർക്കിന പാസ لکه چې کوم دې سماغه وته وو پځي وته اماماله چې کوم دې ناشتا او زویله مې بیا چې کوم دې پراټي پم ته وړي دي بیا چې واپس لړما دوه بجې وي په ما باندې قیامت را لې قیامت په ما باندې را لې بیا څنګه ما خبر شوې ده ځانه چې دا څه شوې دي ما ترغه پورې ما ته پته نه و چې سو پیر چې کوم دې سیب ما ته نه وېری چې سیب راته وی بیا ودا چې ته خپکی کوم بس چې کوم دې نو پشي ځوان دی دستا دا بیبي چې په حق ورسیده مې را تکله پته لګی چې را دا خپل چانم ستالور وجره د خپل مور دا خو را د جې سیب را ته یو ویګنه نو دې منل بیا مې نه بیا مې نه منل چې کله لور سره ملاو شو نو لور مې را ته وی چاو داس زما سره بیا مې نه منل چې زه اوسم لکه چې را دې سوق مو سره لکه راغلی خدا سیب ما ته مطمئن چاو بې دغه شان چل شوې دې دا چې ترشته راوړې ونه تا خو مخه مخه یو یا مزره ته يم چې ما ته وګوره زما خپل زما ورار کیږي ما بوله ورکړی و چې دا واله دا خو د ورکړې شی دی لکه ما بوله ورکړې وه چې دا واخله خو لکه داسې زیاتې دا زیاتې به را سره لکه نه کوو زه خو دا دې لور ته داسې زیاتې به در سره زما کور خو به دې نه ورانه زما تا ما ته ویلي وي ښه په ډال نن راړې تاڼې ته لور دې ولیده نو څه تپوس ته یې ترې کړې که میلاو شوې اوس نه چې زه خو بېګا چې کوم دی بس سیب دې سره میلاو کړم دغه خبرې بس نور مې زړه نه ټینګېږي ځینې چې لکه ټیک نه شم راته اورې زما نور زړه بالکل لکه نه ټینګېږي بس زه لکه داسې ما نور بس ځکه چې دا سړي دا دوی ما ټول پېژني په ټوپۍ کې زه چې کوم دی مولې زه چې کوم دې سار 2 بجې راځم او 2 بجې زما ټیم دې زه کور ته ځم دوه ځایه نه چې درې ځایه راته میلاو شو چې درې ځایه اورې داسې دړمن کړم داسې دړمن کړم چې ما ته وګورم چې کوم خوا لاړ شم ملنګ یې نه جوړ کړو خیرمار یې نه جوړ شو ډېره ډېره مهرباني ډېره ډېره شکریه خو زه دا وایم زه دا بیا یو خواست کوم چې ګوره ګوره داسې مه کوو چې د ارچا لوریانې د ارچا نه به یې پلار ته دې ووایي چې یاره ما دله ورکړه چې هغه ور نه کړي نو هغه بیا د پلار غلطي ده چې ور یې نه کړي مور ته دې وایي بل چا ته ګاونډ کې دې ورته خیر چې پلار ته نشي ویلي و دې وایي خو زه د دې شتاب د دې ټولو چې کوم دی زه یم که نه چې زه د دوی څنګه لکه شکریا ادا کړم زه یم چې دوی کورونه ما ته معلوم شي زه یو یو لکه کور نه لکه لاړ شم کور لا او دوی ته چې کوم دی زه دوی ته خپل ځان نه لال کوم که څه وکړم ځکه چې دا دوی ما سره کمې منډې والي که نه کمې منډې دوی ما سره والي ګنې دا دې خلکو غوي چې دا فقیر دی زما خبرې ته غوږ کېږي بس موږ داسې وکړل بس دا فقیر دی او داسې خلک پکار دی په ادارو کې داسې خلک پکار دی پوه شوې بس نور هېڅ نشم ویلی سپیشل ډېره دعا ده چې ستاسو هم شکرګزار یو جوار صاحب او افتخار صاحب ستاسو هم قدرمنو د پروګرام شروعات نن ډېر عجیبه انداز باندې وشو نه پکې زه کلمې ته جوړ شوم نه پکې تمهید ته جوړ شوم او د دې کاکاجي چې دا کومې خبرې تاسو اورېدې نو لږ شانتې دا مختصر دا وایم چې یو لورکی وه او د کوره ووته د چا سره یې لار وه خو په تلو تلو کې چې خپله مور هم مړه کړه او بیا دغه کوره دغه کاکې ووته بیا ډي ایس پي افتخار صاحب ایس ایچ او جواد صاحب چې کوم د ټوپۍ تاڼې ایس ایچ او دی ډي ایس پي صاحب هم دی دوی ته یې ډېره دعا کوله چې یاره تاسو ما سره ملاتړي وکړه او ما ته پته ولګی چې زما د کور زما خپل د وجود ټوټه زما راته بایې نښه ګرځېدلې د دې شکریه ادا کوله بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه د رب ذوالجلال قدرمنو د پروګرام آغاز خو مخکې نه شوی چې کله یو سپینګري کاکاجي ډي ایس پي افتخار صاحب ته او جوار صاحب ته دعاګانې کولې نو تاسو ټولې خبرې هم اورېدې خو ما د کاکاجي مخ تاسو ته نه ښو ما به یاره دا کاکاجي چې بهر ځي نو دومره خو دې غم مړ نه کېدی شي د چا پیغور یې مړ نه کړي نو ما وې زه ډېرې خپل شکریه ادا کړي خو بهرحال دغه د انټرویو مې یو خاص مقصد و ما چې یو پلار خپل جذبات او احساسات کله کېږي چې د هغه د لورکۍ یو داسې اقدام اوچت کړي نو په یو پلار څه تېرېږي نو په دې څلور پنځو ټکو کې هغه خپل احساس او خپل جذبات دوی ته هم کېښودل ما ځکه وی چې یقین دا سړی ډېره دعا کوي دوی ته قدرمنو دا کاکې را دې ته مې کتلو ما ویره دا دونه وړه ده که نه دا بالکل ډېره ماشومه ده ډېره ماشوم پاکه ده وړه ده ما بل یو پروګرام کو نو چا دغه شان کاکې وجلې ولو ما ځمکه اسمان یو کړي ما ویره تاسو د کور سپومې وجلې ده وې په دې خو زموږ کور روښانې دا چا وجلې ده چې دا خبره مې اورې چې دې خپله مور وجلې ده او بیا د ده سره تښتېدلې نو ما وې خدای دې سره اوس څه خبرې وکړم پښتانه به راته وایي چې دغه لورکۍ وه چې تا پې ځمکه اسمان یو کړی و دغه لورکۍ ده چې ته وایې چې زه سحر د دې د مخه کوم ماسختان هم چې دا مانی کتر مال خوب نه رځي نو دا لور کې دا چې خپل مور وجني قدرمنو دا ډیره وړه ده په ډزبین کې بددي پیمپر لا اوسم لندې پرتی وي دوی تاسو د خپل ځان غټ کاری دا سي غټ شي وي دوه غټ غټ فیصله کوي زکه خو چې کله دې په وي په مور دزو کو نو مور بیا هم دې تلاسه چولې ده بیا ور دا په مری غلې شوی دا اسه سوچ کوم ته خودونه وړي چې پښو بدیم تختې د ځان سره ستا خو په پلار سوکې کوي خزي تبوي د کاکې خیال ساته چې ته ټپوسو خارغې د یو نسوي دا خو ډېرې پاغونده دي نو دا پاغونده اوس چې چل کوي اریان دریانې مچو زه سو ویم دلته کې خو ما سره ټول ټکي ختم دي بهرحال ډي سپي افتخار صاحب له ورځم یو جهانمنه قدرمنو د دوی نه ټول تفصیل اخلو افتخار صاحب راته ووایه واړه دي دواړه خو ګیرم دي بسم الله الرحمن الرحیم سبجان ستاسو ډیره مننه نور چې د میډیا والا کوم مرګري دي پرنټ میډیا الکترونیک میډیا دغه شان چې نور کوم مشران دي ستاسو شکریا ادا کوم دا یو داسې واقعه شوې ده چې واقعي یو نوې دغه دی چې لور رالېږي او مور وژني په 2 فروری باندې 2021 کس دی د دې وړې والد صاحب دی هغه تقریبا د سکول چې کوم په ټوپۍ کې دی کې نوکر دی ډرایور دی دی چې واپس د ډیوټۍ نه 2 بجې کور ته لاړو نو د کور تالې بار ګیټ چې کوم نو هغه تاله و دغه کونډه کلاو کړل او کور ته ننوته مخامخ په برنډه کې چې وکتل نو د کور والا په مرده حالت کې قتل شو ده پراتو د کور ټول سامان تتر بترو دا کومه لوري چې دا کومه چې ولاړه دا تاسو دغه وکړو دام نوه او ټول سامان ګډوډ د کور پروت و پلار یې چې وکتل چې یاره دا څنګه هغه تاڼې ته راپورټ وکړو د هغې باقاعده چې کوم د هسپتال یا چې کوم پوسټمارټم دغه وشو په هغې کې پوسټمارټم رپورټ کې بیا دا دغه وشو چې په دې کې تشدد شوی دی د تفتیش دایره مزید دغه شوله ایس ایچ او صاحب او دغه شان انچارج انویسټیګیشن عامر خان دی دوی ډېر کوشش او ډېر تګ دو دغه شان چې کوم په سی ډي آر باندې یا دغه باندې د دې نه مخکې تقریبا 1 کال مخکې د دې بي بي د یو کس سره تعلقاتو چې دا په نمبر باندې ایس ایچ او صاحب دی او دغه شان چې کوم زمونږ لیب دغه دی سی ډي آر میډیار نو پاغې باندې ټول دغه چې رووتو نو هغه د بټاکړې اوسېدونکی دی دې یو سیم یو موبایل واخیستو په هغې باندې به د خبرې کولې د وقوې نه د دې د مرګ نه 2 ورځې مخکې هم د لور او د مور هم په دې سیز باندې تکرار کړی دی چې تا سره دا موبایل چرته دی او تا سره دا کم ځای نه دغه شوی دی مور تپوس کړی مور ته تپوس کړی دی مور سره دې دغه وخت بیا چیړه چولې دی په کمره کې د پلار تمانچه پرته ده دې هغه تمانچه راغیستې ده د شا نه پې ډز کړی دی چې ډز یې پې کړی دی هغې ورله بیا هم رامنډه کړې ده خو دې د مرۍ نه بیا نیولې ده په مرۍ ورته غلې شوې ده چې کله هغه بالکل مړه شوې ده دې ځان سره د کور نه څه پیسې میسې او نور چې څه دغه دي هغې هم ځان سره وړي دي او تلې ده د دوی دا تعلق چې جوړ شوی دی د رور په واده کې دا دې ته هغه وخت کې هغه سیم هم میلاو شوی دی او دې ته هغه موبایل هم میلاو شوی دا ولې دې لک ورکړی دا ولې دې کوم چې دغه ارسټ دی د هغې نه بعد دې به خبرې کولې دا مور سره هم په دې باندې دغه وه چیرې ته دا ولې غلط کار کوې دې ته هم دغه خبره دغه ښکاره کېدله چې یاره نه دا خو زما بس چې هر څه دي هغه ورسره خپل خو دې دا ظلم وکړو چې مور یې اول پې ډز وکړو او بیا یې د مرۍ نه ونیوله د پوسټمارټم مطابق هم دا دغه دی چې یاره په دې کې په چړو باندې هم 2-3 ګزاره شوي دي نو دې دغې له یو بل رنګ ورکاوه چې یاره دا په دې کور کې ډکېټي شوې ده او جینۍ هم غیبه ده د دې عمر څومره دی جي یاره د دې 14-15 سال عمر دی تقریبا نو هغه چې هغه تفتیش مکمل شو دغه شو نو الله مدد کوي ظلم یې کړی و نو اس چو سیب دی زم دوی ته شاباش ورکو با من ټول ټیم ته چې دوی ډېر ښه کار وکړو او چې کومه جنۍ ده چې کومه مور یې وجلې ده نو دا الله اریست کړل او انشاءالله چې زه خو بیا دا وایم چې ظلم د چا نه نصیب کیږي پوجي کوپر چلیږي ظلم نه چلیږي اخري تاسو کوم ډیسپی افتخار سه دا دوړ خو گرفتارم شو هغه عمرم کم دی او دم تقریبا سماته 19 20 سال ایج ښکاری اندې په خپل دغه کې سوې جی خپل اعترافي بیان کې د دې لک څه خبرې دي نو دغه هم دغه خبرې دي چې د دور سره تعلق دی دور سره واده کو دوه تویل نو زما په خیال دغه خبرې وی خو د مور ته دا خبره نه د ښکارا کړی که مثال په تور د مور ته ښکارا کړی وي نو هغوی به غالبا چې ورکړی وي ځکه چې د مینې محبت او دغه کوي سړی که نه او په یو طریقه او په یو لار باندې راشي نو هغه ټول دا نکاګانې هر سړی دغه کوي د چا په دوستانو کې د چا د ورکړل شی دی او لکه په صحیح طریقه باندې په کار ده چې راغلی وي چې دا مثال په تور داسې پټپټونی کول او لکه هغه چې یو دومره لوی ظلم وکړو او یو دومره لوی دغه وکړو چې یاره مور د پاره دا دغه ونه کړو ډېره مهرباني افتخار صاحب مننه ستاسو جوار صاحب ستاسو د ټیم هم او دا دعا چې تاسو ګټله زه نوم خبر چې زمونږ د سیمې بلبل هم چیچل کوي مونږ خو د ډمبر نه او د بورا نه تیښته کړې وه مونږ وایو یاره دا په ګل تاوي خو دوی چیچل کوي خو چې خبره د بلبلې وې نو مونږ وایو دا ډېر رنګداره ده دا به رانیسي هم نه د دې دا وزر هم دومره مینې وي چې بلبل یې لاس وړي بس بلبله رجیږي دا زما د سیمې بلبلې دي خو د دې واقعې مونږ له دا یو پیغام راکوي یاره چې زمونږ د سیمې بلبلې هم سړی خوري وړه شان د ماخلو قدرمنو بیا د کاکې سره خبرې کوو ویلکم پاکستان انټرنیشنل کارګو د ټول پاکستان آزاد کشمیر او انډیا ته درشل نه تر درشل د کارګو سهولت د ټولو مسافرو لپاره ویلکم پاکستان انٹرنیشنل کارگو ستاسو په غوښتنه هم سمندري او هم هوایي کارگو پاکستان انٹرنیشنل کارگو نوم د اعتماد دا لا وړي دي کاکې دي پاغونده دي ماشومې دي ښکلې دي درنې دي زړه راښکونکي دي دا زمونږ جهان دی زمونږ کائنات دی او موږ چې دا بهر دا پلار لیونی سپیلنې ګرځي که نه او د دې د پلار دا مزدوري کوي یا پردی ګاډي چلي هر څه چې کوي یو 200 خبرې د نه کوړي نو هغه د دې کاکې دپاره وړي یک ور کې پاغونده زمانه څه مطالبه کوي چې پوره یې کړم بهر ټول پلاران ډېر سخت مشقت یې تېري ځکه چې کور کې یو پاغونده ناست دی چې د هغې مطالبه پوره کړي دا بهر موږ د خپل چم ګاوڼ هر قسمه رویې سختن برداشت کو ګرمي یخني موسمي حالات قرضدار نارې لوګې هر څه برداشت کوو خو د هغې په شاته موږ ته یو کاکې ناست دی په ما ډېره ګرانه یي نو زه یم چې زما ګرانه زما نه خفه نه شي زه دې خرڅ شمه زه دې د خورو په مول خرڅ شمه خو چې زما لال په لال پاتې شي دوی ته هم پته نشته چې تاسو دومره راورسېدی نو تر دې حده پورې به ستا پلار ریزه ریزه شوي د دې خپو ته مې کتل دی کاکې ته نو زما خیال یا به 5 یا 6 نمبر هغې به خپوي خو دی مې نه غتي 5 نمبر خپوي موږ خپلو کاکو له چې بوځو دا به اوس هم زه وایم چې پلار به هم دا سوچ کوي یا به لاړه په بهر ووته په دې جړه جړه کې بهر ووته سپینه ټوپۍ په سر وه بهر به وتي یقیني چې چېرته په پوله پټي به یې دا ټوپۍ د سر هم دقه شان راغورځولي او ښه به یې چغې والي وي مل د پښتو دی هغه به ډېرې جړهګانې کړي خو ستاسو مخامخ به ډېر چپ تلي هغه به ځان سره په دې زړه کې یو آتشفشه وړي چې هر دا وخت کاکې زه په یو داسې ازمیښ کې ودروړم چې بچي خپل غم چاته ویل هم نه شم چې ستا د وجې زه په کم ځای کې ریزه ریزه شوم نو هسې هغه به هم دا سوچ کوو چې زه به ځم نو زه به کاکې له بنګړي علمه زه به وله پیزار علمه زه به وله لوپټه علمه او بیا خبره چې د دې صادر شوه نو قدرمنو په ثوابۍ کې دغه تورسرو داسې صادر یې چولي چې هغې سره تاریخ او ټکی دا تړلې دي چې په دې علاقه چې د غزا شی ونه د دې ځای خويندې تلوي او هغه زخمیانو له به پټې کولې نو په غز صادر باندې ویټا کې راغلی نو دا ستا صادر بچې عام صادر نه یو د عزت صادر ستا د پلار د محبت صادر او بیا دا صادر ته په دومره صادرونه کې را چاپیر زمونږ لالې ځان خوره ته مه غورځوه لکه څنګه چې د ځان خوره ته وغورځو تمهید اوږد شو خو دوی سره خبرې کوم وای زویا عمر د څومره دی سوال اسکاله تی زویا سوال اسکاله بچي سبق وې سکول کده مدرسه کې څه وې زویا ترجمه څه مې سپاره کې زویا پنځمه والمحسنات کې والمحسنات ترجمه درځي دې څه مطلب دی په یاد نه راځي نه درځي خو استاد سره سبق وې ها دا راته وای بچې دا مورکه تا سره مینه ډېره کوه اوجي ته خوښه مې کنه اوجي څه څه بدله کوله پیزار جامې چیړه هر څه اوجي دا کور کې دا مور مرګري کنه اوجي تا مرګري وا اوجي نو تا خدا سیمړه کته چې خدای دې نه کوي دا تا چتا سوته یې میرا مور ته سو یار هغه شان دې مړه کړه خدای راته وای بچې د سر چې داستا تعلق دا رسونه مو د مخکې اوس یو شل رزي بکی موبایل هم دلته اغستو اوجي خزویا نو دا ته په خپل باندې دغه کور وروته اوجي کدره ته وروزه ما په خپل وروته اوجي خزویا نو مور دا نه موبایل تاسو کړو زکه د ملک کداسه چلو مور ان تاسو کړو سی ورته زویا می دا چا دی ما ته یم دا د ماته زما یقین نه راځي چې دا راغدي وی مال اوس چارج راکاو سیم بل لکه ماته بل سیم نشته دک موبایل دا سیم دی وینه او مال چارج راکې کو نه راکې ان وی زبدا پلار ته دیو خیمه او وی پولیس په ذریعہ بدا کس معلومه او وی هغه کار به کوم دوام سره ټول خلک ویني اپ ما بده ولګیدل خزینو بیا ما وشتل څنګه دی وشته بچی دا دارته وای نشاده غاړم په تماچه وشته وی خو کو دوا ناستو نو چې تماشې چل لرته زویا نه راتله نو بیا چې ما بوډو خنو چې بیا په ګوته کې خدانو ولګیدا نو تماشې چې مور طریقه کړو نه غیره توی چې مکه وزویا هغه زنه ملیدلې ها نو د شاده غاړې دی وښتا کده مخې نشه ها نو سوډه زدي وښتا یو دز نو بیا مز بیا زدي رونی ولم ویداته انو بس بیا زور لکه زینی ولم یو بلم نیول او په حالات کې مال په مری ګوتې کې خو دې بس بیا مړ شو سونه ساعت ولا په مری لاس دوه منټه نو هغه راته سوي دا غینه خو به وینم به دې او تاب ولا په مری زورم کوم دقه شانتي بس بیا دې زرحال بچي قار ډېر درغلی اوجي نو پرې خو دې ورنګ بچي مړ کوله بده نه کنه زویا مازه کمله کچ مای چې څوک خبر نشله دي خبرې د موبایل نو بچي لوړه خو مور ته هر څه وای نو تا به ته ویلو کنه هغه نه منله تاسو فیصله نه کیږي کنه خزویا ستا مور بد شي نه څه خبره بچي چې سری کړی زویا بد نکړي دا ګور شاګر چا پر سونه خلک د تولاړ دی دا ګور سونه ولاړ دی دا ګور سونه خلک ولاړ دی تا به څه خبر نشي دا ګور دا خبره چرته لاړه او خبره د پلار د لیوانه بار د تاړې نه وته زمو خو بچی تاسو تسترګي ها چې دا وړي بړبلې برا غټيږي پتا څه زمو کورونه خشتخ کاری ها وایا دې مس دغه سکار چې په منډای کې ما ترنګ رالو چرنګ رالو نو ما ته یې زستا خواته درځم هاي ورځ باندې ګاډي کې کار ما ورته مرزه چې دې کنه ګاډي کې کار کوم ته ستر راوته وینه وې زستا خواته راځم هغه ټیم کې دې ما ته یې ثوابای کې نو بیا ما ورته چې به مراوته نو ما ورته چې دې کنه خور ما ورته وخولو ما هلته کې به لړ شي نو زه خو دې خو بنزي زه به واپس بوزم هلته نو خور سره رابطه وکړم دا کور کې کینه و چرته وزي روزي نه رمزه راځم زه چې کور ته رالم ما ته په لار رنګ باندې هیڅ قسم نه وکړ چې ارداس داسې چل چې کور ته رالم نو ما ته داسې خبر وکړل دیر تا چې سره ملاو شو نو دې د توبې چې ما څه کړی دي او جماعت چې دې کنه چې کور کې ور سره ملاو شو ماته وی چې یار زه غوړل تک نه شم تل ما خپل مور وچل نو بیا تا وته سو ویژه نو زه بیا نیم پوه شو جی تا مې خو بیا واپس راوست کور تا دې ته سو ویژه ما ور سره بیا ملاو شو نیم بچ د مات دغه خبرو کړله مزال د کی بیا پروتو مزه بزان نیم پوښي هغه نه پس ور سره ما رابطه ما به ته سم نه دي شي تاسو نو مرتي شو ما 20 سال پوېږي موبایل سم ارسه ولم تاغست هاو جی ما ته راکه ما ورته ورکړو تا رښتا ورنه لګل زو ما ورته ویل خو لګ ما ته داسې پدنو چې دا به دوره غټ کړه د بچته هغه نه پس بیا چې دې کنه څو ورځې موبایل بندو بیا چې ما سره رابطه وکړم دغه کیسه بیا ثوابې کې ودا او زه په پنډې کې دغه کیسه بیا ټوله شی وځي کم عمري او داسې قسم حادثات قدرمن کورونه روان کی د بچت ازي تباہ برباد جون تباہ برباد دا کاکر نه دا پوي چې سی کړی دي جون تباہ برباد دا خو په غوندري دا رجل سختي تیرول شي دا چې یخني شي او ګرمي شي دا چې په ماشي د غشي د امور په आवाज کې یخ یا پلان کې دا جورابې واچو بهر موزه یخني دا سیټر واچو اجینه دا صادر د سم کا ګرمي د سوریلان دشه نن د سنگ رنگ زیات دی دا جوسس کا یاره راشه جامې د لوالم یاره د پلان کې وادر ز چې وادر لاړ شو دا هر څه د دین لاړل دیتا پته نشته دا هر څه د دینه لاړه او خپل استاد ته هم لاړه چوته قران عظیم شان ټکی خي هم ته هم لاړه او بیا د جیل تمبول لاړه اوس دیتا پته نشته چې دا جیل څنګه دا دیتا پته نشته قدرمنو زمون کورونه دي او بچیان دي همغه لا پاک راکړي دي پنن سبا حالات کې بچیان راغټول دا یو دا ډیر ګران کار دی په خوا بلسو خلکو ویر پایدل بشکه اوس ماحول جدا دی په خوا ته فیسبوک خونو په ټي وي کې خو فحاشي نه و موبایلونه نو ټیک ټاک نه وې نورې ګندګي رانه وې هیڅ نو بچي سره هیڅ نو د پلار تصویرو د مور تصویرو او یاران دوستانو نه اوس خو چې بچي لګ راغټیږي ستانو مینیز د کړې خو موبایل پیجنې وخت ډیر جدا شوی دی جی موږ دنیا کې سور راغټ کړیو دا آیفون راغټي چته بچي دنیا په قصو کې راغټ او چته بچي د موبایل سره راغټ ډیر فرق دی دا موږ چې کم خلک یو کنه موږ ډیر خپاتې شو یو خدانه وې نسل دا ډیر غیر د ټول نغټ چیلنج کم دینو افتخار صاحب د والدینو دی د ټول نلوي چیلنج د والدینو دی او دا مورکه د چغې سره لور تړلې ده د دې یو ورکوټه غونډه کې اقدام دانه د پیښې وي خو سپدې باندې سړی سوچ کوي چې دا دومره تشدد اړخته ولې زیاده بچیان د دې څه وجوهات کې دي شي نو دا ملټیپل فیکټرز دي په دې باندې چې خبره به په څو پروګرامونو باندې بیا موجود کېږي خو زه یو خبره نه مندې سره کوم یا دا خبرونه سر ته رسي بچې دا راته ووایه چې دا اوس ته خبرې چې چاته به ځې نه دی ته به چېرته ځې دا نوم د ته اندازه یي که نه دا د ښځو یو جیل دی هلته به دې بوځي بچې چا ډېر سختې زویه دا خلک به څه وي وي کاکې دونه روانې شوې ستاسو په سرونو موږ خلکو سره جنګ کوو موږ یې لور له حصه ورکوې لور په سواره کې مو ورکوې تاسو دپاره موږ جنګ کوو بچې داسې مه کوه ښه زویه توبه ډېره کوه ښه بچې توبه به ډېره کوې ښه زویه ښکلې دي ناویات دي ښکلې دي ناویات دي او ډېرې په موږ ګرانې دي دا زموږ کاکې دي دا زموږ کاکې دي ډېر کوشش مې کو پټوره لار باندې چې تا لپاره به د ټکو انتخاب د کم ځای نه کوم او ماته هم ډېره ګرانه شي چې داسې یو ورځ چې زه په داسې مسلو سر نیمه خو ستا په دې مسله کې داسې ګیر شوم لکه سړی اریان دریان چې پاتې شي یاره بس د وخت کاکیان چې دونه خونړي شي نو سړی بیا هریان او دریان پاتې شي زموږ د سیمې نقاد لیکوال محقق تاریخ دان لیکونکي به دا قیسه هم لیکي چې زموږ د کلي یو وړه کاکۍ وه چې مور یې وژلې وه هغه هم لکه زما په شان چې کله دا کتاب راوالي او سپینه پاڼې ته قلم نیسي نو لکه زما په شان باریان دریان ولاړي چې د وخت په بلبلو څه ولیکم دا خو ګل له جوړې وې دوی د ازغو یارانه ده کمې وکړه رب ذوالجلال دې زموږ یو پرده وساتي دا اوس هم په من ګرانې دي بس الله دې یو پلار هم په دغه سختن کې نه ودري ټول په جمع وایه آمین کم سے کی گل ساتي د زنې په سر خال ساتي کم سے کی گل ساتي د زنې په سر خال ساتي سکړې زما د ارمانونو څومره خیال ساتي څومره خیال ساتي څومره خیال ساتي जान तप मड़ी बखी रोरी स्वर के वर कवि जान तप मड़ी बखी खोरियला उस हम दटो पक जुंडी संभाल साथी यो प्लार बहुत समदा हुई चे जबा जम पले काके लबर एवड़े अलमा जबा गलम चिप्स अखलमा जम काके लबे बंगड़ी अलमा زمکا کې لمه مهندی لمه زمکا کې لمه ګوډه لمه دا ګوډه ډېره غټه شوه خو پلار ته پته ونه لګېده چې ستا ګوډه ډېره غټه شوې ده هغې ته اوس ستا د ګوډۍ ضرورت نشته بابا جانه بابا جانه اوس ستا ګوډۍ ته د ګوډۍ ضرورت نشته ستا ګوډۍ ډېره غټه شوې ده نو دا لاړه د جیل په تمبو دا لاړه د جیل په تمبو احساس د مینې راکوي که خپل غربت پرې زوري د غمه خلیل لپټه چې په دیوال ساتي د غمه خلیل لپټه چې په دیوال ساتي سکړی زما د ارمانونو څومره خیال ساتي څومره خیال ساتي دا د لورکې ارماني او د مور هم ارماني چې بچې ډولې ته وخیږي دا د مور ارماني چې لورکې ډولې ته وخیږئ بلا دنیا راغونډیږي او د مینې ډېرې سندرې وي ډېرې سیرې وي او ډېرې خوشبویې وي ډېر خپل خپلوان وي څوک خاندي او څوک ژاړي او د مور په سترګو کې درنې درنې اوښکې وي وی زما لاړه شهزادګۍ د بل کوره شوه دلته کې قصه څومره دردمنده ده چې مور سري لځي او ګوډۍ جیل ته ځي نن ګوډۍ ډولې ته نه خیږي نن د ارمانونو جهان نه جوړیږي دا یو کنډر ژوند له لاړه ګیر چاپېره هیڅ نشته د پولیس یو موبایل او زما د ګوډۍ نصیب داسې نصیب یا رب ذوالجلاله زما یو ګوډۍ لم ورنه کې چا ګوډۍ موږ ډېره ناویات راغټو نن داسې خفه دی یوسف لکه چې خدای مکه خپله ګوډۍ لاړه جیل ته داسې نصیب زما یو ګوډۍ لم ورنه کې دا زموږ د کور شهزادګۍ دي یا رب ذوالجلاله دوی له ښکلې ژوند ورکړه دوی له ښکلې ژوند ورکړه او چې داسې رسخت نشي لکه چې دا داسې رسختیږي sumra khayal saati